السلام علیکم. د هر کور مکتب ګرانو زده کوونکو د دریم پړاو اووم لوست ته ښه راغلاست. هیله کوو چې د اووم لوست له پیل څخه د مخه دا دوې پوښتنې جواب کړي. اول، څ د انګلیسي د کوم توري معادل ده؟ دوهم، ځ د انګلیسي د کوم توري معادل ده؟ هیله د خپل نوي درس ته ښه متوجه سئ او په دا دوهم لوست کې د درو نورو تورو دال، ډال او زال معادل توري درته وړاندې کوو. په پیل کې دال ته راځو چې په پښتو حروفو د دال نوم دغه ډول لیکل کیږي، دال، او غږ یې د انګلیسي ژبې د ډي په توري تلفظ کیږي او په انګلیسي حروفو د دال نوم داسې لیکل کیږي، دال. اوس د دال توری په درو لغاتو کې د انګلیسي معناګانو سره یو ځای درته وړاندې کوو او هیله ده چې تاسې هم راسره تکرار کړئ. دکان په انګلیسي داسې لیکل کیږي، دکان. د دکان انګلیسي معنا ده شاپ. دقیق په انګلیسي داسې لیکل کیږي، دقیق، او د دقیق انګلیسي معنا ده پریسایز. دروازه په انګلیسي داسې لیکل کیږي، دروازه، او د دروازه انګلیسي معنا ده ډور. د دا لوست دوهم توری ډال دی چې په پښتو حروفو د ډال نوم دغه ډول لیکل کیږي، ډال، چې غږ یې د انګلیسي ژبې د ډي په توري تلفظ کیږي او په انګلیسي حروفو د ډال نوم داسې لیکل کیږي، ډال. اوس د ډال توری په درو لغاتو کې د انګلیسي معناګانو سره یو ځای درته وړاندې کیږي او هیله کوو چې راسره تکرار یې کوئ. ډول په انګلیسي داسې لیکل کیږي، ډول، او د ډول انګلیسي معنا ده ډرم. ډوډۍ په انګلیسي داسې لیکل کیږي، ډوډۍ، او د ډوډۍ انګلیسي معنا ده بریډ. ډبره په انګلیسي داسې لیکل کیږي، ډبره، او د ډبره انګلیسي معنا ده سټون. د دا لوست دریم توری زال دی چې په پښتو حروفو د زال نوم دغه ډول لیکل کیږي، زال، چې غږ یې د انګلیسي ژبې د زید په توري تلفظ کیږي او په انګلیسي حروفو د زال نوم داسې لیکل کیږي، زال. اوس د زال توری په درو لغاتو کې د انګلیسي معناګانو سره یو ځای درته وړاندې کیږي. هیله ده چې راسره تکرار یې کوئ. ذات په انګلیسي داسې لیکل کیږي، ذات، او د ذات انګلیسي معنا ده نیچر. ذخیره په انګلیسي داسې لیکل کیږي، ذخیره، او د ذخیره انګلیسي معنا ده سټور. ذهن په انګلیسي داسې لیکل کیږي، ذهن، او د ذهن انګلیسي معنا ده مایند. د هر کور مکتب ګرانو زده کوونکو تر اتم لوست پورې تاسې د خپلو ملګرو سره داسې لغاتونه پیدا او په کمنټ کې راته ولیکئ چې د دال، ډال او زال توري پکښې راغلي وي. خوشحاله ژوند ولرئ. الله مو مل شه.